बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यो ځل بیا تاسو ته په پانټیک چینل کې هرکلی ویم زموږ چې کوم نه ټاپک نه کمانډ دی نو هغه د ریفرنس ټیب کې نن به مونږ انسرټ کیپشن وایو. انسرټ کیپشن څه ته وایي؟ انسرټ کیپشن به یوز کیږي څنګه د هغې چې کومه ټیبل یا فګر دی هغه به څنګه کریټ کیږي اپډیټ یا کراس ریفرنس باندې دا کمانډ به یوز کیږي څنګه په کومه طریقه باندې. نو راځو نن چې کوم دی کلاس سٹارټ کوو. راځو دلته چې کوم دی کمانډ اپلای کوو څنګه به اپلای کوو. فار ایگزامپل دې ځای کې دا لیکل دي یا دا لیکل چې کوم دی ختم شوي دي دې کې د دې لیکلو باره کې څه شیپ دی څه سټرکچر دی هغه انسرټ کول دي. نو یو خو موږ انسرټ ته راشو، انسرټ کې چې کوم دی پکچر ته راشو، په پکچر کې بیا دلته راشو ډیسکټاپ ته، په ډیسکټاپ باندې چې کوم دی ما سره دا پکچر دی دا وال پیپر وغیره دي دې باندې کې ما دا وینډوز 10 چې کوم دی دا آیکن دا ډسپلی سټرکچر چې کوم دی هغه ما واغېستو. دې له ما دا سایز چې کوم دی کم کو صحیح شو. دا زمونږ هغه سیندري د ټیکسټ ټایپ ته رالم دا ما سکویر کې واغېستو. اوس دلته زه رالم او بیا رالم دلته دې ځای کې مې کلیک کړه دا په څه باندې ټاپ اینډ باټم باندې دې له مو موومنټ ورکړو. اوس دلته کې ما کلیک کړی دی انټر وخم. اوس د دې باره کې چې کوم هغه شیپ لیبل دی هغه انسرټ کول دي نو هغه په کوم ځای کې دی هغه به ریفرنس ته راشي. ریفرنس کې به دلته چې کوم دی کیپشن ته راشي. کیپشن کې دلته فګر 1 راغلی دی اټومیټیکلی. اوس که دلته ته ولې لیبل نیم چینج کړی نو چینج کولی شي. دلته زه رالم دې کې ایکویشن دی ټیبل دی او فګر دی. ما فګر 1 اخیستی دی فګر 1 دی دا مې اوکې کړو. اوس فګر 1 راغی. د دې نه بعد کې دلته رالم دا ډایرکشن چې کوم دی ولې ما څه کړو هغه مې رایټ سایډ ته کړو. دلته رالم دې ځای کې مې انټر کړو او دلته چې کوم دی همدغه فګر انسرټ کوم نو دې به اټومیټیکلی فګر 2 راځي. دلته راځه دلم چې کوم دی ډایرکشن چینج کا. اوس دې ځای کې چې کوم دی اوم یو پکچر انسرټ کا. زه راځم اوس پکچر انسرټ کوم او انسرټ ته به راځم. انسرټ کې به پکچر ته راځم، پکچر کې به دلته راځم دې پکچر ته دا به انسرټ کړم. اوس د هغې باره کې چې کوم هغه پکچر و هغه موږ ته انسرټ شو. صحیح شو. اوس دې ځای کې انسرټ کوم د 2 نه بره دلته کلیک کوم انټر وخم نو چې څنګه زه ریفرنس ته لاړ شم او دلته انسرټ کیپشن ته راشم نو دا به اټومیټیکلی چپټر 2 شي. دا به چې کوم دی څنګه زه انسرټ کړم دا به 3 شي. دا 3 اوس دلته رالم دې له هم دا ډایرکشن چینج کړو. دا هم چې کوم دی لیفټ سایډ ته واړو. کنټرول ہوم مې پریس کړو. دلته مې کنټرول انټر کړو. فرست پیج ما چې کوم دی امټي پرېښودو. فرست پیج ما امټي پرېښودو او رالم دلته انسرټ ټیبل او فګر ته. دلته چې کوم دی همدغه وینډو اوپن کېږي کوم چې موږ په پریویس کمانډ کې ټیبل اف کنټینټس کې چې کوم دی ویلو هغه لینک دی، پیج نمبر دی، شو پیج نمبر دی یا لاین دی وغیره. دا مې اوکې کړو نو دغه فارمیټ کې ما ته انسرټ کېږي. او مخه آپشن دی کلیک ټو فالو لینک. دا که تا چا دا ټیبل اف کنټینټس کوم ګروپ چې کوم دی دا کمانډ دا لیکچر چې کوم چا کتلی وي دا کمانډ بوله ایزیلی بیا ورځي. صحیح شو. اوس دلته زه رالم فار ایگزامپل زه دې کې چې کوم دی یو بل لیبل انسرټ کوم. فار ایگزامپل ما دلته انسرټ کړو انسرټ کیپشن ته رالم لیبل 4 راغی. دا مې اوکې کړو. کنټرول ہوم مې پریس کړو. دلته رالم دې کې دا اپډیټ اوس کار کوي. اوس په دې اپډیټ باندې کلیک کا. انټایر ټیبل سلیکټ کا. اوکې کا. هغه 4 آپشن پکې راغلی. ډایرکټ کلیک کوه او مخکې فګر ته به پوځي. اوس که د دې په ځای باندې دلته زه راشم او زه چې کوم دی واخلم ټیبل. فار ایگزامپل ما واخیسته دلته کلیک مې کړ انټر مې کړ او دې ځای کې زه یو دغه لیبل انسرټ کوم. لیبل کوم یو انسرټ کوم. انسرټ کیپشن ته رالم دلته د فګر په ځای باندې ما واخیسته ټیبل. دا مې اوکې کړ. ټیبل 1 راغی. انټر مې کړ. دلته مې د دې باره کې کوم ټیبل او ټیبل مې چې کوم دی هغه مې ډرا کړو. صحیح ده. دې ځای کې مې ولیکه سیریل نمبر، دې ځای کې مې ولیکه نیم، دې ځای کې مې ولیکه ایډرس او رالم دلته دله مې دا سایز چې کوم دی لږ شانتې سیو کړو. دلته رالم دې ځای کې مې چې کوم دی کلیک کړ انټر مې کړو. بیا مې انټر کړو او دلته رالم دې ځای کې واپس رالم ریفرنس ته. ریفرنس کې دلته چې کوم دی انسرټ ټیبل ته انسرټ کیپشن ته. انسرټ کیپشن کې ټیبل 2 دی. دا مې اوکې کړو. اوکې نه بعد کې رالم
دلته او واپس دې ځای کې مې کلیک کو او راغلم انسرټ ته، انسرټ نه بعد کې ټیبل ته، او ټیبل نه بعد کې دلته ټیبل ته ما ولیکه سیریل نمبر نیم مارکس. اوس راغلم کنټرول هوم مې پریس کړ، دې ځای کې مې کلیک کړی دی، واپس راغلم ریفرنس ته او ریفرنس کې انسرټ ټیبل ته، دا مې اوکې کړ. اوس ورته وګورئ ټیبل 1 2 راغی او مخه 2 او 2 پیج باندې صحیح شو. نو دا پکې دغه آپشن دی که تاسو ایکویشن انسرټ کوئ، حتی که تاسو راځئ او دلته چې کوم دی یو آپشن پکې یو لیبل پکې بل ورکوئ، لکه زه پکې دلته کې ورکوم نیو لیبل، او دلته ما ورکړو دی ماډل اوکې دا ماډل باندې راځي اوکې ماډل باندې صحیح شو. نو دا پکې دغه کار ورسې به ها ورپسې راځو دلته کراس ریفرنس ته. اوس کراس ریفرنس چې کوم دی هغه الریډي تاسو ویلې دي. کراس ریفرنس کوم ځای کې دی هغه موږ انسرټ کې چې کوم دی په لینک ګروپ کې ویلې دي کراس ریفرنس خو به خو عمدغه کمانډ دی دلته چې کوم دی کراس ریفرنس راغلی دی. دې کې سلیکشن تاسو د هیډینګ هم اخیستی شئ، بک مارک هم اخیستی شئ، فوټ نوټ ان نوټ هم اخیستی شئ، ایکویشن هم اخیستی شئ، فګر ماډل ټیبل کوم چې موږ اوس دلته انسرټ کیپشن کې وي هغه ټول کمانډونه تاسو واپس چې کوم دی اپلای کولی شئ. لکه څنګه فرست پیج چې کوم دی ما ایم ټي پرېښود، دلته زه راغلم ما دې ځای کې چې کوم دی ورکړو چپټر 1 دا ما خپله چې کوم دی دله یو لیول ورکړو، انټر مې کړو، دې باره کې هغه څه انفارمیشن هغه مې رایټ کړل. نو د دې نه بعد کې راغلم دې ځای کې چې کوم دی انسرټ کیپشن ته، کیپشن باندې مې کلیک کړو، دې ځای کې ما یو ماډل ورکړو او ماډل چې کوم هغه سټرکچر دی هغه سټرکچر ما دلته چې کوم دی واخیستو دا یو. اوس د دې سټرکچر نه بعد کې زه راغلم دې ځای کې مې انټر کړو او دلته زه راغلم ما دلته چې کوم دی واخیستو ټیبل او ټیبل نه ما چې کوم دی ورکړو یو بل لیبل انسرټ ریفرنس ته راغلم او ریفرنس کې دلته چې کوم دی راغلم ټیبل مې واخیستو، ټیبل کې مې دا اوکې واخیستو. اوس که زه راشم هوم ته او دې ځای کې زه کلیک کوم انسرټ ټیبل اپیګر سوري کراس ریفرنس ته راغلم او په کراس ریفرنس کې دلته زه کلیک کوم په هیډینګ باندې نو چپټر 1 راځي صحیح شو. او که زه راشم بک مارک ته، بک مارک خو پکې ما اپلای کړی نه دی، فوټ نوټ ان نوټ ما اپلای کړی نه دی، ما یو ماډل راغیستی دی او یو مې ورسره څه راغیستی دی ټیبل راغیستی دی. نو زه دا په دې طریقه باندې دلته چې کوم دی دا انسرټ کولی شم صحیح شو. دغه پکې چې کوم دی کراس ریفرنس که زه انسرټ کوم را به شم دلته زه به کلیک کړم لومبې به چې کوم دی واخلم څه هیډ انسرټ نو مخه کمانډ زوړ کمانډ دی. دې کې چا څه کوېسچن وي چا څه چې کوم دی رایه وي سجیشن وي نو موږ ته په کمنټ سیکشن کې ویلی شي. دا اوس زموږ نی ټاپک انشاءالله روان کلاس کې به نیو کمانډ نیو ټاپک چې کوم دی ډسکس کوو. تر دې ما اجازه راکړئ د الله په امان.